سیاست او حکومت کو میدان کے مول موقف دار کہ مرکزی حکومت کا اختیارات و ثبوت و منتقل کبھی بڑے کہ ارتکار دا اختیار یعنی اختیارات کا یہ وہ ذائقہ ہے جو میں کہتا ظلم دے جائے گی پر سیاست کے ذر مطالبہ کو میں لحکومت داخل کی مرکز دا اختیارات و ثبوت و منتقل کی او د جماعت ریا مدد ای چې د سبو ست اختیارات مرکز را منتقل کړي دا بزما که سیاست او د جماعت په مابین کې د موقف تضاد وي زموږ دریای چې دا غلط کار دی د سبو اختیارات او سبو ته واپس کړي قرارداد یې له مرکزي مجلس عمومي پاتې او یو دین چې دی دا اجتماعي دین دی د اسلام د اجتماعي نظام مختصر دو پیدې دي یوه فایده دا ده چې انسانیت کې نفرت ختم شي او محبت راشي ہری ہے شاخ تمنا ابھی سکی تو نہیں ہری ہے شاخ تمنا ابھی سکی تو نہیں دبی ہے آگ جگر کی مگر بجھی تو نہیں داس چوک نسته چخپل وقت با بدرنگ ووائی نوسرا مخت کی بیا داس چوک نسته چخپل وقت با بدرنگ ووائی داس خودی دی سی تحمد با آئینه لگوی داس خودی دی سی تحمد با آئینه لگوی د سیاست او سیاسي بصیرت او د آزاد اسلامي فکر ډېر متاثر شو نو نن زه په خپله د خپل خاندان او د خپلې قبیلې سره او سره د ملګرو جمعیت علما اسلام پاکستان کې د شمولیت اعلان کوم نن زما په دې مجلس کې د راتلو مقصد له خپل کام او له خپل عزیزانو دوستانو خاص کر سردارزاده امین الله نومي او لما سر پستیج دا موجود دا نور منگری سردار زادا امیر احمد خان لونی حدی جمیل لونی تاج محمد لونی عباس خان عبدالله جان احمد زیب او دا نور منگری دا وقت کمی لوی دی دا طول لما نسو مقصای دا دوی سرا پا جمعیت علماء اسلام پاکستان کی دا شمولیت اعلان کرو زه زما سره زما کام او عزیزان د حضرت مولانا محمد خان شیرانی صاحب پر قیادت د ده پر سیاسي بصیرت او پر اسلامي فکر باندې مکمل اعتماد کوو مبارکباد وکړم چې دې دونه درم هرکلی استقبال آپ کی ملومت ایمان کا سیاست حضرت مولانا محمد خان شیرانی صاحب کی دل سر سٹیج نہ شاید کر سو مہمان نے یا قدرت کے مہمان نے یا اگر یہ پشتنا ہو کہ یار تو بھی سن سٹیج کراو جدا دا مخلوق مش بچا باندې پتوانو لگو یا خدا دا ہے او مشورہ ور کو ما سکی بھی تاسی پتوانو بھی لگو دی کی پر علماء باندې دا پتاس دی دا غاڑی تا مس گیا دا بغاڑی کی راو وسلو ویا دا بورس دا چامت پر پولیس را دا میر پشی درزی ای ظالمانو دا بطوار مگر ویا او پدی بطوار کی دا حکمت هم پچی دای چی دا پتی در مالو منیا پر تو کئی بانم یو وقت چی دی مغل حکمت کھڑی دای نو دا پتی چی دی سوناوی پرتی دلانی کمزی کی کی نو دا بطوار چی دا چا بغاڑی کی زنی بلا اگر نا دی اگر عمر معلوم نہیں ہے زدہ درتے ہیں یہاں چھتا گا پتوا بھی شدی مگر وہ
Thank you.